شمشات تلفزيون قلمل دونكو السلام عليكم سلامونا ونيك المحرك عليكم درول دونكو د تل بسير بها من د بختن لنوم خبرونه واخره ورسيده او زاس بلو داس سپ سوپر کیما درول دونكو موږ بیا هم د بختن لنوم خبرونه کې د زوان سره د زړو سره او د مشمون سره خپل بختن شریک کو السلام علیکم زنا جوړ بخیر څنګه قراری د خجل بخیر مننه خیر سي درته چې څنګه دکاندار دلته چې ځخ ځانته نه دکاندار مروره ده خدا چیز دکان لري د موبایل دکان لري موبایل دکان کوم موبایل به په کاري څنګه په ما باندې خرڅه ولی نه خرڅه وروره دي ماته قرضان څه مناسب قیمت او څومره یعنی خرڅه څه چې ارزش ولري موبایل د بګور کنه موبایل خوخه به دغه وروسته کې زته د قیمت وایم سم دا به وروسته موبایل اسکو اخرم سم نه په دوړو سر ګورم خوخه د ستنې وبختنه کوم ربانی رو اسانه کوم که سخته مناسب وبختنه وکړه نه ډیره سخته نه ډیره اسانه نه درته چې د افغانستان کوم ولایت څخه میدان وردګو وردګو څخه د نور ولایتو پاکړه هم معلومات لري او کنه کوم زیات معلومات لري ولینه سم تر دوی چې د دایکندي ولایت مرکز څه نومیږي د دایکندي بغلان ډیر ښه صحیح ده کنه غلط دی ځواب دایکندي والله که پوسه من یاره دایکندي سوچ وکړه دایکندي بغلان ده بغلان نه دی بغلان ده کنه کوم مطمئن شي چې بغلان نه دی مطمئن یم دره بغلان ده غونو کته نه دی بغلان بغلان ده جواب دی بالکل غلط دی السلام علیکم نو جان جوړ خیر څنګه دی خیر خیر خیرت دی نه خیر سي درته چې دکانداري سره څنګه یې والله شکر درو د خدای فضل ده مننه ډیر ښه نو فخر از تانه پښتنو کوم وکړه وروره وکړه چې ساده پښتنو کوم که سخته ساده یې خنه ځکه چې سړی بندګي بیا شرم ده مون سره ټوله ساده پښتنه دي خیر به هم تاسو نه یو ساده ترين پښتنه کوم سره که سم درور سم دوی چې د دایکندي ولایت مرکز څه نومیږي دایکندي ولایت مرکز فکر کوم چې مونږ درسونه کې لوسته یو نیلی دای نه دی همدغه دی چې خپل دایکندي دی بیرته نه دایکندي خو مرکز دی نیلی هغه و زما په نظر خو صحیح دی زما په نظر غلط دی چې بیا غلط دی بیا غلط دی نو چې نظر سم دی ستاسو که زما دین کې بیا قضاوت کې که صحیح او که غلط دی نو دا څو فیصد مطمئنه یې په 90 فیصد ډیر ښه جواب دی سم دی السلام علیکم نور جان جوړ بخیر څنګه ته جوړ خیر ورته به تخبه خیر شي درته وې چې خوانځي دلوسته یاره لوسته نه لګ بلوسته څوم ټول کې پوره شپږم پوره ولې بعد دا غنه مو یې د منه دا ورکړې سات مسله ولک مشکلو انو خو خدای ز تاسو نه پښتنه کوم مهرباني وکړه تاسو په خطر وګم که اسانه یا چې اسانه کې لاوه خیزه کې چی طالب مې نه نشته قسم یو ډیر ساده پښتنه مې کوم درته دا وي چې د کندي ولایت مرکز سره میږي ولادت مې مهارت نه لرم کې ساده پښتنه ده نو مال باندې لرم او یا رمضان نشتا چې قدم مې ځواني په یور شل کې خو زندگی مې د قانون سلسله شو وا وا السلام علیکم نو جان جوړ خیر څنګه له خیر شکر الحمدلله تاسو څنګه چې قرار مننه ژوندې اوسې عدالت چې خوانځي دلسته ولا نه اوسې دګي پوري ما ته پانتول خلاص کړې نه خلاص کړل ډیر په کومه رشه کې ذکر کړې انجنیري جوړې جو مادان خو په کله چې په خوانځي کې څو ځل د مکتب نه تخېدلې ولا تخته خو ډیر کړې ده ځکه خو یعنی څونه وخت یار خاص ذکر معلوم نه لري کال کې څونه کړې 315 په تورازي کال کې 315 په نو هیڅ مکتب ته نه یې دلینو نه لکه تا مطلب دا چې کار کې سور ورځې دي که سور ورځې تختې دلې مې سور ورځې تختې دلې اصل دقیق معلومات نشته نو خو حدا ځتنې وبختنه کوم مهرباني ول سخت کوم که سانه بس څه چې ستا مرزي خو بیا سخت وبختنه کوم مهرباني څه چې جواب را سره لرو جواب را نه کوم ځکه جریمه اخلم ګوره حاضر یم او بیا نو سمه وبختنه مې دا چې د انسان په بدن کې څه څه وظیفه لري سګي هوا فکر کوم لکه فلټر وظیفه لري هوا ترمی ته ځان تیار کا نه سګي خو جدي لکه تصفیه کې هوا چې کله واخلي سګي جریمه درته هم څومره ده
يعني چمتوي شي رايكي ول خير بها هم درته چانس درکو خفق روکتا سگی زما په نظر فلټر رايس لري نه فلټر رايس ډیر خو جواب دې سم دی السلام علیکم جان جوړ په خیر څنګه ان شاء الله خیر خیر درو مننه خیر سي درته چې خوانځي دلسته هو رايس شپګه ما پوره جان پوره نام څومره زیات لسته دا وري بس نه څه مجبوری وای د کول د خوان لک هغه سنځه سمه ده نو تاسو خو شپږم ټولګي پورې زده کړه کړې ده نو تاسو نه څه قسم پوښتنه وکړم سره خم زړه خو لږ اسانه سمه یو اسانه پوښتنه به تاسو نه وکړم تاسو درته وایي چې د انسان په بدن کې سږي څه وظیفه لري انسان په بدن کې سږي ډېره ساده پوښتنه ده د وینې سفیدو دغه ده او په انس ایا رمضان نشتا السلام علیکم نوجانا جوړ بخیر څنګه تاسو السلام علیکم څنګه تاسو ته به شي خیر کی جوړ مننه خیر شي درته چی خوانځه مولسته وره شام دلګي بره تلسم پر شام پوری تلسم ولیم با دغه نه د مننه دور ورکوي اوسه مرکو ور په پاکستان کې مولست کابل کې ده اوس ته کابل کې وای دا هډی خکار دی او تاسو شام پوری ویلې دولسم پوری سم پوری تاسو هم لکه شنو راځم نه دا ورکړ ورکو ان شاء الله راتل کې اګل تاسو چې دومره خوانځه مولسته هغه سشن مو چې لوستي هغه بویا دیو کنه د ډیر مو دوښه بیا م خيو بد نه گزارې خو تاسو خيو تاسو څنګه ولا خيو نو نو زبر تاسو نه پختنه وکما په خوده راته چې داس خيو لومړی وکما نو دنه وکړه تاسو دنه وکړه دایسته دنه اسما لومړی تاسو نو کوم که تاسو جواب رانه کوم ودی نو کوم سمه ده خپل مې دا چې لومړی کاغذي روپۍ په افغانستان کې د کوم اکاونټ په وخت جوړ شي د لومړی کاغذي روپۍ زما په لاره زړه په وخت شپه وخت سره جواب غلط ده خو به هم تاسو خپل سوچو کې زبر دی بل ورنه دا پښتنه کوم سمه ده او تاسو په جواب څه وایي سمه ظاهر شمه کابل ته دومره نه ګر کېدای شي درې شپه نه هغه نه دی نو شوي فکر کوم نه ولا فونس فکر کوم نقل اور چې غم غلط نقل دی نه نقل خنو ولا کې نه نقل خنو خو یار زما تاسو جواب څه دی اخیری جواب څه دی یار مات یار ذهن ته نه راځي ایا رمضان نشتا السلام علیکم جان جوړ بخیر څنګه تاسو بخیر بخیر انا خیر سي خو خا داس دانیو پښتنه کوم او انا پښتنه کوم که سخت نه اسونه انا پښتنه کوم لمړی کی دارته چې خوانځي دلسته او کنه نه نه خوند چور خوند څوم ټولګي پوري پینځه پینځم ټولګي پوري ولی مو نورې دمانه دا ورکړې یا اقتصاد مالی خراب دی نه ته نسیم بخونه واسه ما سپیشتون یک سوالی ساده میکنم صحیح است کنه واسه اون بلند کنین دیگه شما بگوین که برای اولین بار امی پیسې کاغذی در کدام در وقت کدام زمان کدام پاچه ایجاد شد سوال من برتون پدرایتون گفته امان الله خان فکر نکنم باشه نه صحیح است اون دو وقت باشه شما چند فیصد مطمئن هستین؟ 50% هستین 50% دیگه هم شکی هستین دیگه سرش اما جواب درستتان با ما بگوین همی امان الله خانه دیر خوزا باب دی سمدهی السلام علیکم جان جور بخیر سنگه جور خیر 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 دیمون خواست من نه خیر سی در اتای چی خواه خواه دازتان بخشتان ها کاما ولی نه اوکی بخشتان ها کاما در اتای چی خوانجه دلوسته او چون پرو لگی باری لسم پوری لسم پوری او سه هم وایی او نو چون نمره اوز اوز فیلال خوکی گی چی بس چوتی شوی دانو بجا جلال آباد کی مکتبه چوامی تا زب زب تلسم تلسم او خډیر مخکي زه به تاسو ته یو پوښتنه وکړم سم ده سم ده اوکې ته یو مطلب وایم ته دغه معنی او مفهوم راته وایې صحیح ده مطلب دا چې کوک بار تر منزل نه رسي کوک بار تر منزل نه رسيږي یعنی کوم کوک بار تر یو ساده مطلب دی
ډیر یو ساده مثال دی. مثال خو ساده مثال دی، څوک بار تر منظره نه رسېږي. آی آرام زده ناشتا. السلام علیکم نو. السلام علیکم جوړ بخیر څنګه یې تاسو؟ خیر ده، شکر ده والله، خدای دې الله فضل ده. ډیر ښه او تاسو څنګه یې؟ شکر ده. څنګه مننه خیر مدره ته چې ښوونځی خو به مات من لوستې وي کنه؟ ښوونځی فاروس کال فارغه شو. نو کنکور امتحان مو ورک ځان ورته چمتو کوئ؟ کنکور امتحان مو ورک، نتایج نه دي راغلي لا تر اوسه. نتایج نه دي اعلان شوي. خپل نظر باندې څنګه نه کامیاب شوی به یو کنه؟ ان شاء الله امید لرو. څه شی دې انتخاب کړی وای؟ والله اوس انتخابونه خو پنځه انتخاب، اول انتخاب هم چې انجینری د هرات و. ولې مو هرات کې خوښ کړول دلته؟ ځکه بس انتخاب چې ده کنه هغه هم ځانته سیستم غواړي کنه، چې مثلا کوم نمرې سره چې پوهېږي چې ما هغه سر خوري هماغه باید انتخاب کړي کنه. نو که چېرې هغه نمرې داسې ډېره زده کړه نه وکړې، دین مطالعه نه وکړې، اتمن مو دا انتخاب کړی؟ نه مطالعه هم ډېره کړې وه، خو بیا هم یعنې خپل هغه استعداد ته به ګوري. سمه دا ورور مونږ نه خفه نه شي چې څنګه مو یو کس راګیر خبرې کوي. تاسو څنګه؟ تاسې هم ښوونځی لوستې؟ هو یولسم کې. هم کې؟ یولسم کې. څومره نمرې؟ نه انو زبر تاسو نه پښتنه کوم، ډیره ساده پښتنه وکوم او تاسو ته به معنا او مفهوم وغواړم. سمه ده، مطلب درته هم تاسو به معنا راته وای. سمه، کوک بار تر منځل نه رسیدي دا به معنا ده، یعنی کې چیرې مثلا یو کار چې په هغه کې چاته دروغ وای، مثال خبرې کنه، نو هغه دروغ چې هغه کوم مقصد چې ته غواړې هغه دروغ نه شي ترلاسه کوي. یو ورځ نه یو ورځ هغه دروغ ستا افشا کیږي. دا مثال مې ودانه درو، مثلا دا یو مثال ده چې هغه دروغ چې کله افشا شو بس تا هغه کوم مقصد چې درلود هغه نه راغی کیږي، یعنی ته لاس ورته نه پیدا کوي. نو کوک بار هم دا یا بل دیوال مثلا کوم دیوال جوړو کنه، نو هغه بنیاد کوک دو، نو کله چې هغه دیوال خپل مقصد رسیږي یو کال ونه لوي، دوه کال ونه لوي، خو بس بل اخر هغه راچپه کیږي. زمو مقصد هغه منزل هم ده. خبره ده بلې. او ساسي نظر څه دی؟ ما نظر خو سلو یم در کوم سیده. خو تاسو هم لږ څه خبرې وکړي کنه؟ کوم متل سي نه سره وي؟ کوک بار تر منزل نه رسی. خدای دې اساس دروغ کې ویلې کوم خبره کې دروغ هغه حقیقت نه نه سره زیدای. مثلا چې سي دی غو مطلب هغه مطلب نه سره کېدای. سګ دروغ ډیر ښه جواب دې سم دی. جوړ خیر څنګه ده؟ ټیک ټاک خیر خیرت ده. خې جوړې نه خیر سي. څنګه که شیر روان ولې تاسو؟ شیر روان نه مو ملته مارکیټ کې کار کوي. سما ده. نو خو خدای ستاسو نه پښتنه کوم. وو که پښتنه وو که پښتنه وو کوم وو ته په پښتنه کې بند راشي بیا بس نه بندېږم ان شاء الله. نه زه به تا نه سخته پښتنه وکړم. صحیح ده، سخته پښتنه وکړم. دا وایي چې د انسان د بدن د تودوخې نورماله درجه څو درجه ده؟ نو هغه خو هغه ته ضرورت لري. موږ خو ساینسدانه نه یاسو، ساینس کې خو نه پوهېږو چې ساینس. نه خو تا خو همدا اوس ویلې چې څومره سخته پوښتنه وکړې کوی. ساینس خو پدې خو نه پوهېږو چې ساینس، هغه ساینس غواړي. نو خو درس دومره نه دی ویلې چې زه تا در نیول ساینس پوښتنه کوم. نه خو دومره سخته پوښتنه نه ده کنه. پوښتنه ده سخته. ذهن ته رانغله؟ نه ذهن ته رانغله. آی آرام زده ناشتا. السلام علیکم جان، جوړ بخیر څنګه؟ صحت مند جان، تم جت تشکر ډیر مون. معنا نه خیر سي. درته چی خوانځه مولاسته؟ او خو خوانځه می خلاص کړی ده. ډیر خنو اوس هم لوړ زده کړی کوي او کنه؟ نه ولا اوس هم دا سي کورسونه تعقیب وو ده. سم نو نور هم ته زده کړی د مورکا ترغه چی خپل هوا ته خدمت کوي. سم سم خو خدای ته نه پښتنه کوم. او ول نه سم کوم که سخته والله د تغ په خوا خر سي. سم زه تاسو نه ساده پښتنه کوم. تاسو درته چی کوثر څه ته وای؟ کوثر کوثر خو یو جان ده. څه ده جان؟ یو ساده پښتنه ده والله. کوثر والله دې نو شوي والله دې. آی آرام زده ناشتا. السلام علیکم جان، جوړ بخیر څنګه؟ جوړ بخیر خیرت ده. مننه خیر شه. درته چی دکانداري سره څنګه؟ والله فضل الله خدای دې چې اسه قسمت یو هر یو تر رسیدي او مارکیټ هم نه ودنو ان شاء الله. ورځ په ورځ بازارونه خکیږي، نو توکل په خدای وګورو چې څه کیږي. خسمه. نو درته چی خوانځه دې لوستو کنه؟ او سم ټول کې پوري دولسم می مخلص کړی دا او پنتون نم فارغ یم. ډیر ښه. په کومه برخه کې؟ اقتصاد بی بی. ډیر ښه. نو اوس کومه وظیفه نه لرې که څنګه؟ والله وظیفې خو دولت هم درته معلوم ده چې دغه شان دولت ده.
او وظیفیم ډیر په مشکل سره پیدا کیږي نن سبا. نو بیا ما ته خپل مارکیټینګ بخش لوستی ده، مارکیټینګ بخش کې ما ډیګري اخیستې او ومې غوښتل چې آزاد کاروبار وکړم. ښه، ډیر ښه. نو تاسو چې دومره زده کړه کړې ده، د دې څنګه مطالعه هم لرئ او که نه؟ څوک مطالعه ونه لري د هغې غونډ له هیره ووځي. طبعا نو کاروبار سره به خوا کې ورسره زده کړم کې باید یو څه نوی پلان، یو نوی ستراتیجي ورته راوباسي کاروبار لپاره چې نور هم غواړي چې مخکې لاړ شي پکې. سمه ده. نو زه به تاسو نه یوه ساده پوښتنه وکړم. سمه ده. هزار بار تاسو در ته چې کوثر څه ته وایي؟ څه شی؟ کوثر. کوثر چې ده ګرانه، کوثر خو یو خو داسې یو بله پوښتنه کوکې معلومات نه لري په دې برخه کې. یو نور بس نور پوښتنه دا خو هم ساده پوښتنه. خیر، تا ته به وخت درکړو، سوچ پرې وکړه. کوثر خو چې ده ګرانه یو هغه ده چې اسلام نگانه کې لکه آبي کوثر چې دي، د کوثر جام ورته وایي چې په هغه باندې پیغمبر علیه السلام د آبي زمزم اوبه خپل امت ته ورکوي. نه پوهنه شو په ځواب باندې؟ کوثر یعنی که عربي نگاه ته یې وړی په پښتو کې حوض تم امکان لري چې ووایي کوثر. ډېر ښه. السلام علیکم جانا. السلام علیکم جانا، څنګه یې تاسو؟ ژوندی اوسئ؟ ته خیر جوړ یې؟ خیر نه خیر شي. داسې کتابچې خو مې ډبل ډبل لاسو کې دي، څنګه همدغسې ذهن کې مو شیان هم شته او که نه؟ والله خو شته، خو تېرو نو ښه ده، لږه لږه شته. نو ډېر ښه. زه راته وایي چې ښوونځی مو خلاص کړی و که اوس هم ښوونځي کې؟ نه، سږکال آخري کال ده. سږکال او ستاسې هم؟ هو، آخري کال دی. ښه. نو څنګه یې په ښوونځي کې؟ ستاسې په خپل نظر باندې څنګه تکړه یې او که تنبله؟ والله خو نه تکړه یو نه تنبل یو، پوه شوې؟ او تاسې؟ موږ هم ګزاره کوو. ښه یو. خوښ هم ده چې تاسې نه یوه پوښتنه وکړم؟ والله پوښتنه کوم. سخته کوم که اسانه؟ زړه ده. نو که څه شی په ذهن کې ورسېږي بیا درته وایي که سخت. سمه ده. دا راته چې لومړی د چا څخه وکړم؟ له تاسې څخه که د هغوی څخه؟ له ما سره وکړم. تاسو در ته چې د سرپټ تاریخي بازار په کوم ولایت کې دی؟ سرپټ تاریخي بازار په کوم ولایت کې دی؟ الله، سرپټ تاریخي بازار نه شو. تاسو پکې څه وایي؟ په خیرات کې نه ده. خو پیسو چوکی کنه؟ نه، ډېر دا سوالونه چې دا ذهني ده. نو ډېرې ساده پوښتنې دي. تاسو ذهن ته مو رانغه؟ نه. یاره مزه دې نشته. ګران لیدونکو، لکه څنګه چې تاسو ګورئ دلته یوه ډله ماشومان درېدلي دي، هغې چې دې نه هم یوه پوښتنه وکړو. السلام علیکم. ستړي مشایې؟ ستاسو ټولو په نمایندګۍ به دې سره خبرې وکړم. سمه ده. روژانه څنګه یې ته؟ ښه یې، شکر شکر ده، الحمدلله. ډېر ښه. راته چې ښوونځی لولې؟ هو. شپږم ټولګي کې. څنګه تکړه یې او که نه؟ ښه یې، مننه. دا هم راته ووایه چې د افغانستان ملي سرود زده ده او که نه؟ هو. ویلی شي موږ ته؟ نو مهرباني وکړه، ته یې ولوله. بسم الله الرحمن الرحیم. ملي سرود دا وطن افغانستان دی، دا عزت دیها افغان دی، کور دی سولی کور دی تولی، هر بچای قهرمان دی، دا وطن دی ټول کور دی، دی بلوچو دی ازبکو دی پختون او هزاراو ورسره عرب کو جل دی امیلیان ریستانیانو بار حبیبی قادل باشتی هم زمان هم پاشتیان وی دا هیواد بطل زلیگی لکل مر پشن آسمان پسینا کی دا آسیا لکل زلوی دا جاویدان نم دا حق مودی رحمان وایو الله اکبر وایو الله اکبر دیگر که بس مننه تاسو نه، مننه.
د شمشاد تلویزیون قلمل دونکو دا وعده دی د پښتون نارم خبرونه چې تاسو ولې اعلان دا خبرونه ساز د پامړ په دلی او دا خبرونه متر پای بولې دلی نو درنل دونکو زه هم ډیر خبر نه کوم زموږ د خبرونه مخام پې تر رسیدلې دربل خبرونه تاسو پاکه بخون کې الله سبحانه الله ومل شاخده پمان